نماز رحیم ډیر غوڼه قدر مندو کتن کو او رضن کو استاد صپا خدمت کې سره بیا حاضر یو امید دې چټی ټاک به خوشاله به او در موجود برکتونو میاشتبا خو اندور شاند کې برکتونو راټولولو کې مصروف ہے پروگرام کې مانور هم سره د مانور تر تاسو السلام علیکم مانور السلام علیکم څنګه مانور تاسو ښه بالکل ټیک ټاک سمرم چې کتن کو دي سمرم چې ویورز دي ټولو ته ډیر ډیر سلامونه وعلیکم السلام دې طرف نه مار مانور نن موسم لخه دې بالکل بخوند دی جی شاہجان صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام اجاز بھائی تاسو خی بالکل ٹھیک شاہجان صاحب سلام دی جی نن خو موږ جوړو کنه رشین سلاد به یو جوړو ٹھیک شو خلکو تش نمونه اور دلی غو موږ نن خپل وی ورس تخی چله رشین سلاد د څه جوړیږي اور ور سره موږ انګلیش ټیک راوړې دے مشروم سٹیک مشروم سٹیک ہاں نن موږ مشروم سٹیک جوړو دا وائٹ سوس کی راځي او زموږ وی ورز دام لکه خلکو صرف موږ وایو کنه وی ورز لاړ شي ریسټورنٹ ته لاړ شي یا چرته کې چکر مانی ټول لاړ شي الته کې غي صرف وې یره موږ له دا شي جوړې ایله خوراش سیزلینګ په ټایپ کې وی یا سوي الته کې بس تیار راشي او خوري هغه چیرې شو کوچ دا موږ کور کې جوړ کو نو دا د افطاری ډش ته رشن سلاد داخله کور کې سلاد هر قسمه جوړي زموږ کور کې ټرایو کې رشن سلاد هم دی جوړ کی او ور سره دا اندوانه خلق کټ کیو بزر زر یو خوري نو موږ اغه زکه ډرینکس هم راوړې دي ویلن ډرینکس لکدام خلق کور کې ټرایو کی او ان شاء الله دا تاسو چې کوم دې ټرایو ها صحیح دی جی دا خو چې کوم دې کنه تاسو دا دی مشروم سٹیک خبر وکړه دا سیزلینګ چې کوم دې کنه دی خپل پارټس ملای دی کنه جی دا تقریبا ها د دې ګریل غونډه کې ملاوي کی ګریل وی دا د اوس پنی والا وی دا هر ځای کې اویلیبل وی دی لاندې لرګي وی او بره پیدا د ګریل وی کنه دې باندې تاسو پهلا دغه کې دی دا چې څه شي زم په تاسو کې دی کنه کوشش وکوي چې اغه لاندې تاسو خام خاص پیاز یا څه سبزی واچوي خو لیک کته تاسو سټیک کور کې جوړوي او تاسو اغه جگم دی کنه ډایرک اغه تکې دی ګریل باندې کنه او ګرم به هیټ وړي زیات اب اوس وځيږي خدا هر ریسټورنټس کې چې ای سرونګ کوي نو اول پیاز خزه پہلا پیاز او سوټیټ کې کنه پہلا پیاز واچي د پاسه په چیکن کې ها نو دا راته وای شاجان چې دې کوم سیزلینګ پاور دی لکه دا ختمي یو نه نه دا ختمي یو ولې نه چې کله سمره خپل هیټ لاندې په مزه مزه لکه ټایمینګ لګي نه نه لکه اوس مثال کتر باندې ما یو ځل وینځلو بیا مې وینځلو بیا مې وینځلو نه نه دی وینځلو سره دا نه خرابېږي ها دا فورې وري دا فورې وري بالکل دا نه خرابېږي خدای کې خدا بازي کوم ګورو نو امریکن سټیک شو یا دا غرنګي میکسیکن او کنه دا شډر په کې صرف کیږي مونږه کایڅه ته په کې بنډه صرف کیږي نه تاسو خبره سي دی کې لکه تاسو هر سکول شي دا نه صرف دا سیزلینګ دا پاره جوړ دی دا یو سرونګ ډش دی ٹھیک شو دی کی تاسو هر سکول شي دی کی تاسو کوم دی ویجیټیبل کول شي دی کی تاسو رائس هم صرف کول شي ولې لاندې نه لګ معمولی هیټ ورلا کم ور کوي کنه دا سټیک دا پاره هیټ زکه زیات ور کوي دا تاسو سټ ټایم الته کی سرونګ کې دا تاسو خوري کنه صرف تاسو سټیک نه خوري کنه تاسو سره څلور پنځه ټایم نورې می او دا تر اینډ پورې دا بیا چې کوم دی اوس چې کوم ګریل وی دا آرام آرام سره خپل هیټ کموي نو اینډ پورې تاسو د دې لطف خلق کوته چې لطف لطف دی والی یا اندر شي هغه د ګرمایش غیر خوراک ګرم دی بالکل صحیح ده نو اسی دا د سبزیان ول ائیډیا هم خدا خو هغه بیا چې کوم د کوارډینلی بتا سو هغه ته هیټ پر کوي کنه مانو وسنګ بالکل بالکل صحیح دا سي نه چې بس تاسو سره فل سپیډ ور کړی دي بدل بنډه صرف کې او بنډه ډول سو دي دي دا سټیکس وغیرہ چې دي سره اکثر سایډ اس سایډ ډش ویجیټیبلز یک دي گرلڈ ویجیٹیبلز ایک دی یا پھر پوٹیٹو وغیرہ مونگ و سردی سر میش پوٹیٹو کی گدو اور سوٹیڈ ویجیٹیبل و سر کی گدو ولی چدا ددی نه علاوہ دا مزنا کی سو کو سر فرینچ فرائز کی دی سو کو سر دغه کی دی کنا لیکن زیادہ مزه چدا غدا ویجیٹیبلز دا جی ویجیٹیبل یو خو ہیلتھ پارم خدی اور بلدا چ سٹیکس رکھ لتا سو ویجیٹیبلز خوری نو ٹیسٹ نورم ڈبل شی صحیح دا نو دا خو ته مطلب تاسو دغه کی دا سیزلینګ خبر روانه کس زو خلک نو موسم په سوچ کته ما وایي موسم وی او به دا شان دي چې کوم دی کنه سیزلینګ شو زونه تاسو صرف هی وندره ته مزه بکی جی خبر را شاجان سے بک خیر خپل کرا وی سٹارټ کی مونږ بچ کوم دی کنه بیا شاجان سے طرف ترازو او بیا بک خیر پاغه باندې مزید خبرې ترې کو جی بھائی شاجان سے کاروي کم سے تور سولا کم سے تونه رسیدلا what happened what not happened what is going to happen next bilkul aur aise pata tha mummy yani a few days back the watermelon faido bare ki khabar kadewa no nan chide shah jahan sir dai juice am ready kai wa no bas ji da ho jikam de gana sirf main da kharbu da gaya ma
اندوانه خونه کنه دا شانتی ما چرته د خربوزي جوس ته پورنه کتل کنه مې بیا غړای وی دی وجنه بالکل کسي کا شجان سی وو د خربوزي جوس کنه نه ما چرته دې چې وای چا خربوزه نغه ته ورشت کې سره تاسو خبره سي د خربوزي سره خاص کر زیات تر کوشش دا وی کنه چې تاسو بیا غي سره او بوتچ کی ولې چې غي سره تاسو شیک دا غي نشي جوړې دي تاسو ته پته چې خربوزه او د دود خپل منځ کې زیات تر نه لګي خله کوی چې لکه مو خربوزو غرو پس یک دم پیوس کو یا د غشن هغه یک دم زموږ معده ته افیکټ ورکي یا موږ خېټه خراب شي یا د مسله راشي خربوزي سره زیات تر کوم دي تاسو ملک نشي اٹیچ کول چې دا غي مل شیک جوړ شي ټیک شو نو ځکه کوشش دارې چې لکه تاسو کس دغه جوړوي تاسو هغه سره یا خامخه او بوټیچ کوي معمولی غونته کې نو کله او بوټیچ کوي ام بم چې کوم دي دغه شیک صحیح راځي نه صرف خاغه دې هغه تاسو به جنرال چې کوم دي کنه خوراک کول شي دا خبر مو مخکیم کړي وکنه چې میتس دی د واټر میلن والے سره چې تاسو ماست یا پېچ دی هغه نشي خوړلې یا سکلیټیک شو نو ځکه د دې چې صرف اوبو پکې اډ کوي او اوبو ور سره اډ کولې شي نو د اوبو هغه بالکل هلکا لایټ غونته کې د خبر راځي جوس سمودي شانت کنه صحیح بہرحال ویورز تاسو موږ چرته تاسو ایکسپریمنٹس کړی وی ڈفرنٹ ڈشز یا سوری ڈفرنٹ جوسونه جوړولو تاسو موږ سره څنګه د خپل ایکسپیرینس شیر کول شو 2584544 بالکل دوه پنځه تاسو اور پنځه سره سره دلې نواز 0313887955 صفر درې درې تاسو ونه نه نه پنځه پنځه پتی باندې تاسو موږ ته د واتس اپ چې کوم میسج کولې شي ها مانور کا کپڑو ته پوسټ تاسو نه کوم نو اختر کپڑو څه پوزیشن دی اختر کپڑے خود سے وہ چھ بیفور رمضان شاپنگ میں کو کافی خ عید د پارا لیکن پرون ما خپل ټول غ شاپنگ چ کول نو زت سیٹیسفائیڈ نہ وم نو زو ویٹ کو م چھ افطاری نہ پس بازار نہ کلا کلا ہوئی بیکاز ما اور دلی افطاری نہ پس بندی او نن سبا خو بندی کو 10 رمضان نہ پس کم دے کنا غ بیا کلا ہو چھ کنا کلا ہو چھ نو دغه ویٹ کوم چ کلا مارکیٹ سی یا بازار وغیرہ کلا ہو چھ نہ پس بز خپل اکثر دغه چ کم دی بازارونه نو تا دی رسم روزی نہ پس کلا ہو چھ بعض یونو کې دا ډیر یونو کې ختمه تقریبا لسمه ورځې پورې شوې وي بیا خلک فری وي کنه لکه ورکوټه تراوی وي ورکوټه تراوی وي ورکوټه تراوی شي نه پس بیا چې کندې بازار کې او خیر دومره رقم نه وي گزاره کوي کنه سر خلک بازار کې ګرځېدل بعضی خلک اسره وي شاپینګ خوي نه شاپینګ هو خوي خدا سے تے چرګه دتا سو کته ز داسې اوپن مارکیټ سو خیم کنه لکه لټ سے تاسو کوز دی مال تلاړي فار ایگزامپل یو د کپړو سو مال تلاړي خو ځکه یو سپیسیفیک ایریا د سپیسیفیک ځای کې تاسو سره کوي بعضی خلک دا دي چې بس اسی چکر د پاره شغل نه پاره شغل د پاره نو دا کار بالکل خنه دی پرې دې چې دا چا سپا کار وی نو یې پاره هم د شاپینګ کی دومره رش جوړ شي د خپل خو ځای نه انسان بیا وی چې دینه خدای کور کې کینا دا شاپینګ به بس آنلاین او کې آنلاین خو تاسو پته چې آنلاین هر یو شی اوتنټیک نه اه بالکل جی او سایزز کې ډېر زیاته ګټه مسله ای بیا سایزز کې پرابلم کلرز کې ایون پرابلم بیا چې تاسو کمپلین وکړي چې دا خدا کلر مانو آرډر کړو نه دا بس لایټ سو پکچر دی پکچر اور پر ریالټی کې ډیفرنس وی بالکل جی ها مانور مونږه سمرم خبرې کو خوراکونو باندې نو خو هغه لپاره بیا مونږ ته یو پراپر ګایډنس پکار وی چې وای څه کول پکاره څه نه دي کول پکاره نو هغه لپاره بیا مونږ سره چې کوم ډاکټرانو ډېر زیات اشد ضرورت وی نه چې ډاکټر صاحبان چې کوم دی هغه مونږ ته گائیڈنس راکی جیسا کول دی اسنے دی کول نو او کا ودا سو اکثر اوپر پدی جماعت نے پس بیا اکثر پر دی ہسپٹلز مان دی ایمرجنسی چ کم دغه وی وارڈز وی ایک دم پداسی اورش راشی چا سو وی بیما تا فوڈ پوزنگ شو چا کڈنی پین وغیرہ ا صدا شان دے کنا اومنگ سر ڈاکٹر صدیق سے پلان مان دے موجود دے گیسٹرو انٹرولوجسٹ دے دنو گران دے کنا گیسٹرو انٹرولوجسٹ ا ڈاکٹر صدیق سے تاں پروگرام کے ہر کلے وی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب وعلیکم السلام جی څنګه اجازه به خی جی بالکل ډیټا ډاکټر صاحب تاسو خی جی وخت سره تیریږي الله فضل دی جی تاسو خی جی الحمدلله ډاکټر صاحب لکه مونته جنرالي د غره کې یو اور یو را کې مونته لکه تاسو کوی چې هاسپټل کې او کم قسم د پیشنټ تاسو تر راشي بیا د ګیسټرو والے سره د مې سٹمک والے سره او ریزن څه وی دا غي جی جی ټول په وړاندې کوټه مننه تاسو د مشرق ټي وي چې موږ لایو کال باندې وایې ته د دې نه پس څنګه چې تاسو په پرو کې د روزي حواله سره روزه چې ډېر پښتور میاشت او دا د صبر میاشت چې څنګه صبر میاشت دی کې په کار دا زمونږ د ډاکټرانو رائے هم دا وی چې دی کې افطاری په ټایم کې د صبر نه کار وخت شي مونګه دا کتلی دی چې رفتاری نه پس روزه ماتی نه پس ډیر زیات رشي او هسپټل کې تاسو به هم کتلی دا دی وجه دا چې ټول اورس چې کوم مونږه خواري کړی دا ټول اورس چې کوم مونږ یو صبر کړی دی هغه مونږه اکثر لکه روزه ماتی وخت کې مونږ نه به ترتیب یو شي
زکه چې کتا سو ګوري روزه کې موږ ډېر فائدې هم حاصلول شو سوک مریضان چې کم دي د موټا په ترخ کار دي دا غي وزن زیات دی وزن کمول شي د چا چې نور د جوړونو وغیرہ مسلې دي هغه خپل د وزن کمې دوسر د جوړونو مسلې هم ختم شي اسه ته میدې ډېر پرابلمز دي چې هغه د روزه چې کم برکت دی هغه سره قدرتی طور باندې هغه مریضان ډېر خفیل دي خلق چې مونږه احتیاط کو پر سحری وخت کې او پر روزماتی وخت کې صبر نه کار وارو لکه مت څنګه چې وایي کنه چې درمیاني راستہ اچھا ہوتا ہے بالکل میں نه لار دا نو پاره کې مونږه افطاری کې راځي لایټ شانتی سیس وخت او بیا وقفې سره مونږه همیشه چې کوم د مریض ته مشوره ورکو چې تاسو عام عوام ته دا مشوره ورکو چې روټي همیشه تاسو وقفې سره خورئ صحیح ده سر لکه تاسو اوس څو خورئ دو غنټه پس بیا سوالې بیا دو غنټه پس سوالې بیا داسې دو غنټه پس معمولی شانتی چې په سټمک باندې بوج هم نرزي او بدن ته انرژي هم ملاوي سر ډاکټر صاحب یو بل ته پوسم کولو دا یو خو د اسیډیټي حوالے سره ده کنه چر دا اسیډیټي چونکی هغه شو ماتم ډیره زیاته ده او بل خبره د دې کنټرول کوم د خوراک په حوالے سره وایو نو دې باندې تاسو سره ډاکټر صاحب دا زړه وی شیدل یا زړه می سوزي جی بالکل یو خدا ته جی چې مې دې له سره ول خبرو کوم یو خو چې کم الریډي مریضان په ټریټمنټ باندې دی هغه د مخ کې نه مې دې ګولیا لی نو پکار چې هغه په دې کې کزای نه راولي ځنه خلکو کنسپټ دا دی چې په دې کې مونږ دا ګولې پرې دو نو دا غي بیا ډیر زیات نقصانات مونږ کتلې ګولې باغې هیڅ شرم نه پرې دي هغه د هر قسمه ګولې دي کدا فرض کو شوګر مریض دی بلډ پريشر مریض دی یا د مې دې مخ کې نه ګولې یا کپسول خوري هغه به دا غي جاری ساتي صحیح بل دی کدا کتل شوی دی چې چونکی روزه د افطاری ته بندا ډیر زیات اهتمام کوي په کې دا ایکسترا سیزونه راشي چې کم زمون په دسترخوان باندې اکثر نه وي هغه په دې روزو کې راشي لکه دا چارټس وغیرہ شو یا دا سپایسي سیزونه پکوړې سموسه او دا مختلف قسمه سیزونه نو په کار دا چې دا مونږ لږ شانتي د نټډو کو او زمونږ چې کم ماهرین دی هغه دا سجست کوي چې تاسو په دسترخوان باندې شنه سبزی شنه شنه شیزونه په کار چې ډیر وی هغه ان د فارم اف سبزی سلاد د ک ټایپ شیزونه چې ډیر وی فروټ ډیر وی نو زمونږ بد قسمتې سره کتل شی وی دادی چې د وخه زمونږ خلک ډیر زیات شوقین دي او د نور چې کوم سپایس یا جنک فود نن سبا یو فیشن راو دی ویچ از ویری ډینجرس امونګ پریډیکشن دا کو تاسو د میډیا وسات سره زدایم چې موږ پریډیکشن دا کو چې ډیر زیات ډاون فال پر راشي د صحت لحاظ سره چې دا نن سبا کم طریقې سره د جنک فوډ فیشن روان دی ایزیلی اویلیبلیټی تاسو په یو فون کال باندې راشي کور ته دیټ از ویری ډینجرس تاسو خو دې لپاره په دې باندې لږ سوچ وکړئ خپل ماشومانو صحت هم سوچ وکړئ چې قدرتي سیز څومره نه څومره موږ ډیر خوړې شو قدرت چې کم سیز پیدا کړي دا غي فائدې عمره زیات دي نو پلیز زما دا سجیشن دی چې دا اوایډ کړئ دا ډیر سپایسي شیزونه بلکې دا چې کم فروزن فودز وغیرہ یو ٹرینڈ سٹارٹ شوی دی کوشش وکم دک شي زنه موږ خپل هم جوړولې شو ها بالکل دې طریقې شته دې د موږ خپل هم جوړولې شو لکه خوري چې پیوکو نو دا ډېر زیات الارمنګ شان سچویشن دی اچھا یو کوېشن ز کول غواړم څنګه چې تاسو وویل چې دا جنک فود چې زموږ سٹمک د پاره هیلث د پاره خنه دي نو بیا لکه موږ ته کریوینګ کیږي سم ټایمز نو څه خاص ټایم پیریډ چې لکه موږ منت کې یو ځل لکشن سو خوري شو جنک جی جی اوبویسلی انسان دې د انسان فطرت ته چې همخه د سیزونه هغه کول غواړي اوبویسلی دا چې مونږ هم وایو کسانو ته چې میاش کې ځل نیم خیر دې میاش کې کله کله دا سم راشي چې انسان واده خدي ته لاړ شي چې دا ساغوي نو اټ از اډوایزبل یو ځل خیر دې خو بار بار چې کم دی ډیلی مونږه کتلې دي دا زه لکه ایکسپیرینس بیس باندې وایم چې ډیلی روټین باندې خلک دا سیزونه خوري بالکل یا که لنچ کې نه خوړلې ډینر ته به خامخاره غوړي ډینر کې سکیپ کړي لنچ ته به خامخاره غوړي نو د دې نه ډیر زیات احتیاط پکار دی نو من کې او ځلې ایس فرق نه پریوزي صحیح او دادا چې ډیلی بیسز باندې یا اټ لیست اف تک په درې ځل دا روټین نه دی جوړول پکار صحیح صحیح نو ډر سه یو خدای دی چې بعضی خلک میډیکیشن باندې وی چې د خپل سٹمک لګون ته کې هیلث کی یا کچرتا نو دارت وای چې سو ایکسرسایز وغیرہ سره چې کم دي کنه دې سره تعلق سٹمک باندې شته کنيشتا
جی بالکل ما هو تاسو ته ویلو چې په دې روژه کې ډېر انتهایی ښکلی چانس وي مونږ سره د ډېر سیزونو نه بچ کېدو دپاره، لکه څوک د نشې چې کوم عادي وي، لکه ډېر خلک سیګرټ یا داسې ټایپ نشې وغیره کوي، د هغې دپاره ډېر ښه چانس دی چې دې نه ځان بچ کړي. ډېر خلک د چې کوم د وزن زیاتېدو والله د هغې فیکټر وي، هغه ډېر ښه چانس دی، ډېر ښه چانس دی. مونږ کتلی هم دي چې دا چانس څوک اویل کړي، هغې په کې ډېره فایده وشي، وزن کم کړي. لکه دا ټایم اوس چې کوم ټایم د دې ټایم کې تاسو کتلی هم شي، ډېر خلک واک کوي، ویچ از ویری ګوډ. سهار ټایم ډېر خلک واک کوي، نو کم از کم ایز اے فزیشین یا ایز اے گیسٹرنٹرولوجسٹ مونږ خلکو ته وایو چې کم از کم په ورځ کې 35 نه 40 منټ پورې به ته واک کوي. هر چا مسله دا زمونږ چې څوک خیال ساتي د صحت، هغې دې دپاره خامخا ټایم راوباسي. نو په کار ده چې په 24 ګنټې کې مونږ کم از کم 40 منټ خپل جسم فټنس ته ورکړو، خپل ایکسرسایز ته ورکړو، او ځکه چې د انسان بدن هم په مونږ باندې حق دی، هغه مونږ سیټ وساتو. ڈاکٹر صاحب ڈیرا زیادہ مہربانی، تھینک یو سو مچ. مونږ به خیری وقت فوقتن تاسو تکلیف درکو، او دا غرنګي مسئلے مسائل چې مونږ ته د میسج په لار باندې راځي، مونږ څه ایکسپیرینس کو، نو هغه به خیری مونږ تاسو سره ڈسکس کو چې هغه د زمونږ د ویورز ته اویرنس ملاوي، اویرنس ملاوي څه فائدہ ملاوي شي. بالکل خدا ڈاکٹر صاحب ډیر خپل خبرو کړه دا جنک فوډز باندې خبرو کو مانو دا واقعي نه سبا چې کوم دی او ټرند جوړ شوی دی، ټرند جوړ شوی دی ډیلی بیسز باندې. هی از ابسولوټلی رائټ. نن سبا اورډر کول یا هوم ډیلیوري چې دا ډیر آسان دی، بس فون کې تاسو اپس انسټال کړی او ود ان 10 15 منټس تاسو هر سفر تاسو جمکی نو بس دا فاسٹ فوڈ یا جنک برگرز دا چکن دی دا خام خام مست پکی ها یو کو جنک فوڈ دے پلس بیا کولڈ ڈرنکس دی کولڈ ڈرنکس یس تاسو خپل سوچو کې تاسو مې دې تصور لري. کال دې موږ سره السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر جی आवाज هم ډیر زیات سلو دی. او سوا ٹھیک ټو شو او ٹھیک شو جی. سر جی سو کو کم دی نا مسکې سره څه خبر نه سوک جی خان نصیر صاحب سوال دی خیر خیریت دی پیخبر کے وقتی ریزی باران شروع خلاق رحمت باران کی سیدا نصیر صاحب ڈیرا میرا بڑی نصیر صاحب تھینک یو سو مچ تاسو مونږ ته کال وکړو یو چار مننه ما ویدر اپڈیٹ نن چیک کړو د پورا 15 ڈیز نو ٹل 15 ڈیز موسم چې دا کلاودی وي او نایس لکه مطلب 25 رجو پر وکه خيري مونږه ډیر ریلاکس رجو په مونږه ډیر دا چې کله مونږه واړو نو مونږه دا شوی وړه کو سو غیر ګرمي بچي ودا نن دته کې بډو شپګو کار مخ کې کنه یا غ په شکل ټایم کې چې کوم روجي وي نو موږ وی چې یار بس ډیر نه ولې ټایم په تلته بهراني داسې دي خیر دی اخري درې ورځې دي پکې نوري چې دا علاقې او چې شي کنه خټه مزه نه کوي اخر نه پس دی بهرنه شروع شي کنه نو دا خو غزم کوم په دغه باندې وا موږ بچ کم دې چرته هم دغه نه وکولې کنه چې نور دې روخي جی ابل سره بهرال دا شاجان صاحب چې کوم دغه جوړ کړ نو دې سمجه نه زما مره کې ټوخه بالکل بند شوی تا پای دې ما ته ډېر خلګي لګي اره ها دا آی ډونټ نو چې لګه دا باربیکیو والا فیلز را روان دي باربیکیو سره سره دې ته بل چې کوم دیو اسنس بنوم را روان دي چې سپته یې اساس شي دې زیر نشم لګه لوکې کول مرچ والا مرچ والا مرچ کی دا سره سره دې چې تر رستورانت کې نه استه ما نو رستورانت کې چې کوم هغه مطلب تاسو کې خوا کې چې ګم ټیبل وي هغه کې سیزلینګ پلیټس کې څه سره شي سړی وي یار خدای مې دې اورډر کړی وکړا هغه شانتي ماته یو دغه دی کنه اوس سمیل را روان دی بارل منور یو بریک طرف ځو بالکل یو وړو کې بریک طرف ته ځو نه پس به دوباره تاسو خدمت کې حاضرې ګو هغه پر مو سره اوسه